سلامونه زما تورګل جانانه د انځر ګل شوی په دیدن پسې دی امرمه. تورګل څوک دی؟ د کوم ځای دی؟ څه ویل غواړي؟ ولې قار دی؟ په دې ټولو باندې هم خبره. خو د دې نه وړاندې دا چې پخوانی متل دی هغه لږ موډیفای کومه، چې هر ټوپۍ په سرې تورګل نه وي. تورګل لوی ارتعاش پیدا کړی دی، لوی زلزلې پیدا کړی دا ویوز. هی از کریټنګ ویوز آل اراؤنډ. یعنی د سیاست په میدان کې مونږ ویلی شو د پاکستان د سیاست او د پښتو په ادبیاتو کې د اخلاقیاتو نه، د جمالیاتو نه، د مبادیاتو نه، د حرکیاتو نه، او دغسې بلا څومره چې یاد دي، د دغه ټولو یادو نه وروسته اوس تورګلیات. تورګل د خدای ژوندی لري. تورګل قار ولې دی؟ زه که څه چې پیګا ملګرو خبر کړمه، وړاندې نه وم خبر، خو چې خبر شوم نو بیا سم خبر شوم. دا راته هم پته ولګېده چې تورګل څوک دی، دا راته هم پته ولګېده چې دی قار ولې دی، د ده میشن څه دی. یو خو تاسو ته دا یاد کوم چې ویکیلیکس والا جولین اسانج به تاسو ته معلوم و، ډېر لوی دماکې کړي و. بیا وخت په وخت باندې دغه پاناما لیکس، پینډورا لیکس، مونږ ویلی شو چې تورګل د کی پی کې جولین اسانج دی. جولین اسانج تاسو به پیژنئ، اوس چا چې په روس کې بیا پناه اخیستې وه، اوس نه پوهېږم کوم ځای کې دی، خو ډېر بلا لیکس یې کړی وو. نو ټریبیوټ په خپل ځای باندې اوس دی، دی څوک او دی اوسیږي چېرته، دی د مقصد څه دی، د ده مرام څه دی، د ده منزل څه دی، د ده ابجکټیوز، د ده موټیوز. بنیادي خبره دا ده چې زما څومره اندازه دی، یو خو دی په ملک کې نه دی، ګنې دومره په بادرۍ سره سیزونه ویل، دومره په بادرۍ سره سیزونه را مخامخ کول دا امکان نه لري په دې وطن کې. بله دا چې د ده تعارف نه وړاندې دا خبره هم حقیقت دی چې دا خبرې د ده غلطې هم کېدای شي، خو دی چونکې د هر کس سره کنټکسټ یادوي، یعنی سیاق و سباق، نږدې خلک، موقع، محل یادوي، نو دلته بیا د بنده ذهن ته دا خبره پریوزي چې که دی 100% رښتیا نه وایي نو 100% دروغ هم نه وایي. ځکه تاسو هغه کنټکسټ ولې شی نه وګورئ، نو دی ډېر زیات دې ته مونږ په انګریزۍ کې یا د جرنالیزم په دنیا کې ویسل بلور یا سوتو انسایډر، د کور بیتی وته، نو دی تاسو ویلی شئ چې د کور بیتی دی. نو اوس دا خبره چې دی دی څوک، نو دی هم د کور بیتی دی او ډېر نږدې پاتې دی، دننه پاتې دی. او دی چې کله د ښاغلي او د دغه ښاغلو باچاهي وه، حکومت وو، نو دی بالکل نه غږېده، دی سایلنټ وو. زما خپل دا خیال دی چې دی د ملک نه بهر دی، او بل ده سره چې کم معلومات ورسره دي، یا کم معلومات چې دی شریکوي، کمې خبرې چې دی شریکوي، نو دا د یو کس د کیپیسټي هم نه دي. یعنی که دی د پیریانو د ذاته دی، مطلب د پیریانو سره د تعلق دی، ډایرکټلی ان پرسن دی، د پیریانو نه دی. آی نو چې تاسو پوهیږئ، آی مین چې تاسو پوهیږئ پیریان. نو که دی ان پرسن هم د پیریانو سره کنیکټ وي، یو سړی د انسایډر سره یا انټیلیجنسي وته، نو په یو کس دومره معلومات بیا ارګنایز کول، او دومره کرکر، او دومره په خورو علاقو کې، او دومره د لرو لرو رشتو نه معلومات راغونډول، دا ماته د یو کس کار هم نه ښکاري. هی از بینګ فیډ، یا لکه هغه ته فیډینګ ورته کیږي. نو څوک ورته معلومات رسوي ریګولرلی، دی اپډیټ کوي، او دی بیا موږ او تاسو ټول اپډیټ کوي. نو خبره دا وه چې دی دی څوک، دا خو ښکاره چې دا ویسل بلوئر دی، بلور دی، د دې تر څنګ دی انسایډر دی. بله دا چې دا یو کس نه دی، څلورمه خبره پنځمه دا چې دی د ملک نه بهر دی، دی فیډ کیږي ریګولرلی آن ډیلی بیسس، اینڈ هی نوز ا لاٹ اباؤٹ د پیپل هی ټاکس. د چا متعلق چې دی پوسټونه کوي، نو د هغو متعلق ده ته بلا ډېر معلومات دي. اوس که دا یو فقره را ونیسو چې ده ته ډېر معلومات دي، نو دا د یو انسان د بس خو داس خبره نه ده، که دی په سواد کې او په کرتو پیش کې تاویږي راتاویږي د پښتنو دغه جولین اسانج، نو دومره وسیع نیټورک یا دومره وسیع معلومات دا دی ټیک ټاک لګیا دی، ان کنټیکټ دی د خلکو سره، د نورو انسایډر سره، او زړه ډک دی، اوس غواړي چې خلاص کړي زړه، خو بهرحال محفوظ دی چېرته، د وطن نه بهر دی. زما خپل اندازه ده، نو دای تعارف هم شه چې یو خو دی انسایډر دی، ویسل بلور دی، د وطن نه بهر دی، دی فیډ کیږي څه چې وایي. نو دا که غلط نه دي، صحیح که صحیح نه دي ټوټل، نو ټوټل غلط هم نه شي کېدی، خو دی وکړي چې غلطي،
خو هغه کانټکسټوالي په سیزونو کې لګیا، یعنی د سیاق او سباق سره لګیا، د موضوع مناسبت سره لګیا. نو دلته بنده تبریخي چې تورول تورول دی، او هر ټوپۍ په سر تورول نه، یا زمام ټوپۍ یا پکول په سر ده، نو زه تورول نه شم کېدی. پخوا به مونږ وی چې هر سورګیری شاګل نه، نو بهرحال دا تورګل اولی سره ټاپې هم شیئر کېږي. د تورګل اولی سره تورګل ټاپې، او د پښتو ما تاسو ته وي چې د ادبیاتو وسیسه شوه، تورګلیات او د سیاسیاتو میسه شوه، نو ټاپې به وخت په وخت پکې هم کوو، او هغسې به د دنیا د حاله ځان هم خبره. او دې وخت کې مونږ د دنیا د حاله د ټول نه زیات تورګل خبرولی شي. تورګل از د مین ویل انفورمډ، تورګل ډېر زیات انفورم دی په دې وخت کې، په دې حاضر وخت، په دې حاضر امام پسې د ټول نه زیات خبر با خبره او ښه اخبار دی. یعنی مونږ ویلی شو چې لیفټنټ جنرال ریټایر تورګل خان تورګل اخبار صاحب، نو اوس ته تعارف هم محتاج نه دی. انټرنیټ سنسیشن دی، وایرل دی، دا وخت وایډلی ډسکسډ، از بینګ وایډلی ډسکسډ، یعنی ډېر ډسکشنز ورباندې کېږي او ډېر خلک ورباندې یقین هم کوي. خو پتلو تلو کې دا خبره چې انوسنس انټل ون پروډ ګیلټي، یعنی دا الزامات فی الحال دا الزامات دي، او دې کې حقیقت هم کېدی شو، دې کې پروپیګنډا هم کېدی شي، او دا مینجډ کریکټر هم کېدی شي. خو بیا هغه خبره چې دې کوم په کوم انداز کې وایي، عادته چې کومه لهجه ده او بل د لیکلو نه لاس ښکاري چې زما غوندې سټر پړه لیکه قسم ده، یعنی زما غوندې ان پړه کس دی. یعنی ان پړه په دې مطلب چې اوس ته دې زمانه، یعنی اردو کې کله کله یا پښتو کې چې کله کله لیکل کوي، نو بنده ته پته لګي چې سو ویل کوالیفایډ نه دی، زموږ غوندې عجز کس دی. کېدی شي وي، دا زما بدګماني هم کېدی شي، داسې صرف مونږ خو د خبرو نه لږ ډېره اندازه چې سړی لګوي، یا د نفسیاتو یا د کمیونیکیشن حساب سره اوس سړی دی، نه مونږ لیدلی دی، نه پیژنو، نه مونږ کتلی دی، نو دغه باره کې څنګه داسې بیان ورکولی شو. خو محتاط اندازه یا محتاط رویه دا ده چې دې سړی پړه لیکه نه ښکاري، خو فیډ کیږي ټایم اینڈ اگین اینڈ کنټینیوسلی، او الیجډلی تورول صاحب چې کوم دی نو کار دی او انسایډر پاتې شوی دی. خبر بیا نو اوږدې شوې، او سر همدغه یو و چې دی بیتی دی، دا څوک دی، ولې کار دی، نو بیتی دی، کار ولې دی، په دې ستاسو خپله اندازه لګوئ، زه به هم ورباندې خپله اندازه لګوم، ځکه چې دا به راتلونکي میاشتو کې په انټرنیټ باندې ګرمه او توده او وایډلی ډسکسنګ ډسکسډ موضوع وي.